دا انسان دا اللہ پا دے کارخانے قدرت کے سون وسیع کارخانے قدرت پا دے کے عجیبا نا عجیبا غٹ نا غٹ مخلوق اللہ پیدا کرے دے دا غرون پیدا کری دے دیر عظیم مخلوق دے آسمان پیدا کرے دے دیر وسیع عریض مخلوق دے سمندروں نے پیدا کری دی خو لیکن دے ٹول کائناتو دا تمام اشیاو پا نسبت دا چے فٹا بدن والا انسان دا پا دے ٹولو کی دا ٹولو نزیاد عجیب و ناشنا دے دے چے فٹ بدن دے پوست و سرمن شاتا دا سی و عجیب کارخانہ لگے دلے دا دا سی و عجیب مشیندری لگے دلے دا چے دا سی کارخانہ مشیندری پا دے کائناتو کی دا اشی ندا بلکہ ہزار نہ زیاد ہزار ہا سالو شو چہ دا انسان دا دے پوست او دا دے سرمنے دا دے سکن دلان دے چہ کم مشیندری دا پاغیر ریسرچ و تحقیق شروع دے زرگون کالو شو سائنس و میڈیکل سائنس لگیا دے پدی ریسرچ و تحقیق کئی خو تروس پورے دا انسان دا چے فٹ بدن دننا مشیندری چی اللہ کم فٹ کرے دا اگا میڈیکل سائنس سر تا اون رسولا وی رسولا نوی نوی ریسرچ و تحقیق کی دا خو یقیناً سائنس و ٹکنالوجی معلوم کرا چی دا انسان سشے دے دا دے انسان دا دے پوس دلان دے سمر نظامون کار کئی دا نظام انہزام دے دا نظام پلان دے پلان دے پلان دے دا نظامون میڈیکل سائنس معلوم کرل نوے نوے ریسرچ کی گی لگیا دے او اروج دا پکے اور سید الخبیام دا اللہ دا کارخانے قدرت دا انسان دا وجود ای سر تا ترو سپورے ندے رسولے خوزا بیا ہم دا جواب سائنس و میڈیکل سائنس ننورک دنیا تا چہ دا انسان سشے دے سن جوڑ دے فاغا یو سوال چہ سد پار پیدا دے دانن سبا پدی جدید دور دا سائنس اور ٹیکنالوجی عروج ترسیدو باوجود سائنس میڈیکل سائنس زما یونیورسٹی کالجونا سکولونا دا دنیاوی تعلیم دا غی نہ چپ دے نہ جواب نن ورکولی شی نہ دا قیامت سبا پورے ورکولی شی زما تعارف دا انسان نمگڑے دے کہ پورا شو تا سپوز کو ملکان کشاران پتہ نہیں پوئی گی کنا میٹرک لیول والا لکان با پوئی گی دا ٹیچنگ سٹاف والا با پوئی او کنا نہ پوئی گی زبا بس کم ولکہ سنا سما تلک جواب را کوئی نو زبا بیا مخ کے زم چے کم درے خبرے دا یوشی دا تعارف دا پارا پکاری اگر دا انسان دا تعارف دا پارم پکار دیا و انسان پخپل تعارف کے دے درے جواباتو تا محتاج دے نن ماوے دا دے مشندرے جواب سائنس میڈیکل سائنس دا یو دو خبرو خو بے شک کولے شی خو زما دا تعارف آغا درم خبر چی دا سم اقصد دا پارا دے دا نن زما سکول کالج یونیورسٹی زما میڈیکل سائنس زما ٹیکنالوجی و دا دے تمام اسباب دا غین علا جواب دی چی انسان سم اقصد دا پارا پیدا دے زما دا تعارف درم سوال بماتا صرف و صرف دا جماعت و دا مدرسی تعلیم قرآن دا جواب مال را کئی دا قرآن دا تعلیم نا بغیر دا قرآن فهمے نا بغیر زما دا انسان تعارف نمکمل کی گی زکم وایو دی دنیاوی تعلیم سر دے دین ٹچ شی چی دا انسان تعارف مکمل شی دا قرآن ما تویلی دی چی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون دا مقصد سائنس و میڈیکل سائنس نشی خودے دا قرآن خودیش زکر مونگ دا وایو دا ملک خداداد پاکستان دا پا یو نظریہ باندے جوڑ دے او دا دے وجود دیر لوے قربانے غستی دی او اگا مقصد سو پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دے وقت کے دنیا کے مسلم غیر مسلم پسونو ملکو نے دی صرف دو ملکو نے دا سی دی دنیا کے چاگا پا نظری وجود تراغلی دی او دا دین علاوہ ٹول یا قومیت بانی وجود تراغلی دی یا دا سخطے پا اعتبار دا جغرافی پا اعتبار بانی وجود تراغلی ملکو نے دی سرہ دا دے چھ مسلمانان ہم دا سی دی صرف یو سٹیٹ غاسبانہ قبضے والا ناجائز ریاست اگا اسرائیل لے چھے اگا دا مذہب او دا یہودیت پا بنیاد وجود تراغلے او دویم
پدې تمام دنیا کې او بیا خصوصا مسلم نړۍ کې پاکستان دې چې دا په یو نظریه وجود تراغله ده د دې لپاره چې کله دا وجود تراتو قربانې ورکړې کې دې او تحریک شروع نو دا आवाज لګې ده چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله پدې باندې وجود تراغه د دغه نظریه په بنیاد با د پاکستان ادارې د پاکستان عصري تعلیمي ادارې کالج یونیورسيټي سکول جماعت او مدرسه خو دم ده زما تمام ادارې زما تمام ډپارټمنټس وغیرہ اب د دغه نظریه په بنیاد باندې وجود ترازی پار ځای کې به دغه د لا اله الا الله نظریه ځان خی او که چرته نه خی نو بیا مونږ د خپل نظریه نه چې د کوم د پاره د ملک وجود تر اغلی نه معلومیږي دا چې ډیر لري روان ځکه په سکول کې قرآن ضروری دی او دا د پاکستان د آئین حصه ده چې د پاکستان په آئین کې دا دی چې مونږ به په عصري تعلیمي ادارو کې د قرآن تعلیم به لازمی وي عربي به ضروری وي خو لیکن دا صرف د آئین د دفې په شکل باندې شته خو عملي نه ښکاري دا یو غټ سوال دی نن آیا مونږ قرآن په عصري تعلیمي ادارو کې څونه وښوده هم ښوده تقریبا حکومت دا ذمه داري تر ننه پوره نه کړه نن د مدارسو نه دا مطالبه ده چې تاسو دین خو ښایې خو په دې خپل نصاب کې عصري تعلیم را نصاب جوړ کې او یکساں نصابی تعلیم دی وي مونږ بے شک دینه مونږ شاته کیږو نه مونږ بے شک عصري تعلیم دی ورسره د ضرورت مطابق خو سوال ستانه دا دی چې تر اوسه پورې د پاکستان د آئین مطابق د قرآن لازمی تعلیم د عربی لازمی تعلیم په دې عصري ادارو کې او د هغې آؤټ پټ مونږ ته لږ وښایه 73 سال اوشو نن صرف د ناظرې د قاعدې هغه ذمه داري چې حکومت پاکستان او آئین اغستې وه نن عصري ادارې نه پوره کوي تاسو نه یادوم تاسو خو ماشاءالله دغه دی لګیږي ما وایي دا په یو نظریه جوړ شوی دی که نه تاسو لاړ شئ سرکاري اسکولونه وګورئ آیا هغه سرکاري اسکولونو کې مونږ ته څوک په 70 سال کې څوک خولی شي چې یو سټوډنټ تللی دی او هغه په دغه اسکول کې چې جماعت او مدرسې ته نه تللی دا نه چې رستو مازیګر جماعت مدرسه کې ویلي جماعت مدرسه کې نه صرف اسکول کې د ناظره ختمه کړي یا حفظ کړي نشته برای نام کې لاسونه اصل کی کالو سر اسکول ته لاړ شي مونږ تر اوسه پورې ناظره والا ذمہ داری پوره نه کړه نو اسلامیات خودل یو نظریه ورکول یو مسلمان ته جوړول دا خو ډېره لرې خبره ده قادی اعظم محمد علی جناح یو درې خبرې کړې وې نن هغه په تاریخ په اوراقو کې پرتې دي پاکستان مونږ سره جوړ کړ او یو څو نظامونه هغه ویلي یو بدی چې د اسلام د اصول مطابق به زموږ خپل نظام تعلیمي 73 سال کې تر اوسه پورې زموږ خپل نظام تعلیم رانغی دویم چې یو مسلمان باشنده او شهري د دې ادارو نه بار روزي ډېر د افسوس خبره ده هغه ذمه داري پوره نه شو دویم دا د اسلام خپل عادلانه نظام هغه بهی چې زمون په عدالتونو کې چلیږي تر اوسه پورې هغه ونه شو دریم د اسلام خپل منصفانه معاشي نظام تر اوسه پورې هغه رانغی زمون په ملک کې تر اوسه پورې سودی نظام چلیږي لګیا دی مونږ هغه مقاصد اهداف چې کوم مخې ته وو هغه تر اوسه پورې سر نه کړی شو خبره ما دې پورې کوله چې د پاکستان نظریه د پاکستان آئین د بانی پاکستان گفتگو تقاریر دا د دې تقاضا کوي چې زما په عصري تعلیمي ادارو کې د هم قرآن وي او برای نام نه عملا قرآن دی وي دا قرآن دی لفظنه مي لکه څنګه چې دلته د ناظرې ختم وشو خو ورسره قرآن فهمي دی وي که څو پورې دا مسلمان زما د ملک باسیان زما د ملک سټوډنټان طلبا د قرآن سره او حقیقی طور د دین د تعلیم سره روشناس نشو
نو الله دی بیا د دې ملک ملشی د دې ملک دا مسائل دا مشکلات نو وتل ډیر ګران دا دا موږ نشوته ترغه پوره نن وګوره ما وی په تعلیم هم خبره کوم د قران اهمیت سره خودونه خبره وشوه دا ضروری ده چې نن مسلمان فرد کاغه د هر ادارې سره تعلق لري کاغه د